الله تاسو خوشاله کی دا تاسو چې کوم مجلس منعقد کړي او دا دلته کوم کار وشو ظاهره کې خو ډېر څه نخ ګټور نخ کار کیږي خو یو په دې قرآن شریف باندې الله تعالی ډېر خوشحالیږي په دې ټول کائنات کې چې څومره کتابونه دي په دې ټولو کتابونو کې الله ته خوښ کتاب هغه قرآن شریف دی او حدیث مبارک کې دي دا د الله یو رسۍ ده چې دې ځمکې ته را کوزه کړې ده چا چې دا رسۍ ونیوله دا به الله ته ورسیږي د دغې رسۍ نیول دا دي چې د دې قرآن شریف سړی تلاوت وکړي او بیا په دې عمل وکړي نو څه درجه کې به موږ عمل هم کوو او موږ د هغې تلاوت هم کوو دا کومو ماشومانو چې دا حفظ وکړو دا دوی نه دی کړی دا خو د دوی پلارانو او موریانو او د دوی مشرانو ورونو ترونو پې کړی دی دا د دې قرآن شریف څه مینه ده یو طرف ته الله تعالی په دې ډېر خوشحالیږي بل طرف ته شیطان په دې ډېر خفه کیږي نبی علیہ السلام سه یو صحابي یو ځل په اوښه سور و هغه اوښې تیندک وواو نو هغه صحابي وایي تایسه شیطانو شیطان دوی خدای هلاک کړي نبی علیہ السلام ورته وایي ولې وایي دا شیطان زموږ د اوښه دوکه کړه او تیندک یې وواو خپې ولګېد ځمکې ته قابو را پرېوتې وه نږدې نبی علیہ السلام ورته وایي داسې مه وایه وایي دېسه شیطان خوشحالیږي چې زم دومره طاقتور یم چې څه کولی شم وی خوشحالیږي او غټیږي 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 وی سم د کوټې عمر شي وی چې داسې څه کار وشي نو وی بسم الله وایه بسم الله پخوانو بوډوګانو ښځو نه به چې د لاس نه کاسه پرېوته وی بسم الله او چې ماشوم به را پرېوته نو ویل بسم الله او که بالغ به ترې پرېوته نو وی بسم الله وی چې څوک ووایي بسم الله وی شیطان د دې ټکي څه خفه شي او ورکوټې کیږي ورکوټې کیږي مانده کیږي حتی یسیر مثل الذباب د مچ عمره شي خوند یې ونه کړو دا چې دا ستاسو کوم مجلس وشو دا حفظ وشو تاسو خبرې دا د شیطان خلاف مسلح فوجین دي ښه شیطان وایي دا خو موږ د قارینو د جومات کې کار وکته کنه موږ خو یې دا کلی به ګمراه کړو داسې به یې ګمراه کړو چې دا به بې علمه شي دا به بې قرآنه پاتې شي او چې کله دا بې علمه شي او بې تعلیمه شي دا به بیا د دې ګمراهي اسانه شي دا خلک به بیا د پیسو لالچ پسې شي دا به غیر الله ته سجدې شروع کړي دا به چېرته داسې خبرې کوي چې هغه به د دین نه خلاف وي او دا چې دوی دلته حافظان موږ له جوړ کړو نو دلته اوس زموږ سات نه تیریږي یو حدیث تاسو اورېدلی چې کله سړی اذان کوي نو دا کوم ځای پورې چې د مؤذن دا آواز رسیږي نو شیطان تختی د هغه ځای نه وځي بیا چې اذان ختم شي بیا راشي بیا چې کله خلک مانځه ته ودرېږي او اقامت شروع شي نو بیا وتختي او بیا چې کله اقامت ختم شي نو بیا راشي دا تاسو چې صف جوړ کړی تاسو ته مولیان وایي دا صف تنګ کوي چې دې کې شیطان نه را ننوځي دا ځکه چې خلک کلاو کلاو ولاړ وي نو شیطان را ننوځي هغه حدیث کې دي د یمن کې واړه واړه ګډورې وو د ګډ بچي ودایې په شکل کې را ننوځي تاسو تړه کې بیا وسوسې اچي د صف هغه سر تم فرشته ولاړی نه را پرېږدي هغه سر تم فرشته ولاړی نه را پرېږدي که د چاخ پې کلاوي هغې منځ کې نه را ننوځي دا د ډېر قبر د وجې نه زه چا خپو لاندې نه وځم نو دا بیا راشي نو کوم خلک چې جمعې څه مونځ کوي په هغوی د هغې وس نه کیږي خدای وایي دا ستاسو دشمن دی چې موږ په لار روان یو زموږ دشمن مخې له راشي او موږ لس کسه بیا خو موږ باندې دشمن حمله نه کوي نو که دلته لس کسان په صف کې ولاړ وي بیا شیطان په موږ حمله نه کوي وس یې راباندې نه کیږي نو دا چې کوم مجلس دی ستاسو او دا کوم ماشومان دي دا د شیطان خلاف مسلح فوجین دی ښه
دا د شیطان نسړې ته پوزږي دا چې پلار روان یو دا غم دی ښا دا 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 زمونږ د مقابلې خلک دي او دا حافظان او مولیان طالبان چې دلته زمونږ دی کلی کې سات نه تیریږي او دا حقیقت هم دی دا مونږ چې الحمدلله بچي ستاسو خپل ځان ته خیر شته چې مونږ سم خو مسلمانان یو الله پاک مونږ لډیر لوی د نیکیو هغه مقرره کړې ده او د هغې شاته زمونږ د مدرسو د مولیان او طالبان او دا حافظان دي او دې کې ډېر لوی خیر دی تاسو اوریدلی وی ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس دې دې کې حافظ ابن کثیر لیکلی دا نیکی چې سړی کوي دا حفظ کول دا نیکی ده ناظره ویل دا نیکی ده ما ته هم خیال دی مونځ کول دا نیکی ده لا اله الا الله ویل دا نیکی ده دې کې څومره خیر دی دا چې کله عیسی علیه السلام راشي او دجال مړ شي مړی کی د هغې نه پس یو وکاله چې ټولې نیکۍ نیکۍ او ګناهونه ختم شي بیا به الله خیر او برکت نازل کی په ځمکه باندې دې ځمکه کې چې څومره خیر دی دا به الله راوباسي بیا به څنګه چلی حافظ ابن کثیر نقل کړي و یو انار نه دی دا به دومره غټ کیږي دا اوس دا مونږ چې دا بوټي زمونږ میوه ونیسي او بیا پسیلۍ راشي ګلونه ورژېږي دا د ګناهونو وجه یي دا کله سیلاب راشي زمونږ ملک کمزورې شي دا د ګناهونو وجه یي کافرانو باندې ولې نه راځي هلته خو ګناهونه ډېر دي نو نبی علیه السلام وایي دا دنیا خو د کافر دپاره جنت دی د دوی د نیکو اعمالو بدله دوی ته دلته میلاویږي ښه او زمونږ د نیکو اعمالو بدله دا خو مونږ ته آخرت کې میلاویږي دلته ولې نه میلاویږي ډیره ده دلته نه کیږي ښه یو مونځ کې څومره ثواب دی یو مونځ کې څومره ثواب دی که د دې ثواب الله مونږ له دنیا کې راکړو نو دې ټوله دنیا کې نه راځیږي ښه او سم چلې دا پورې لویه بادشاهت دی ستاسو که خیال کړی زمونږ دې کلي کې چېرته واده یي زمونږ خپل کور دی مونږ پکې ښه اوسیږو خو چې واده راکه راشي بیا هغه واده زمونږ کور کې راځیږي که نه نه راځیږي یا مونږ شادی حال کې کوو یا ګاونډي ته وایي ته مونږ له یو کور خالی کا دا یو صحابي راغی نبی علیه السلام ته ویلو پیدا الله رسول چې زه سجیده کوم او د سجدې په ځای کې کاڼي پراته یا څه ضرري شی چې ما پازابی چې دا زه له رکوم نو دا جایز دي په مانځه کې که نه نبی علیه السلام ورته وایي یو ځل که په داسې لاس راخ کې وغې څه پاکیږي نو خیر دی ویکه خو که ودې نه کو او په هغه ضرري شي په کاڼي وغیره دې سجیده وکړه نو دې نه کولو کې به تا ته دومره فایده میلاو شي لکه دې دنیا کې چې تا له څوک سل تور سترګې اوښان درکي ښه نو تاسو د دې نه اندازه وکړئ دا څومره ډېر لوی دولت دی نو دا په دې نه کولو په دې عمل نه کولو دومره ثواب دی نو دا مونږ چې کوم مونځ کوو دې کې به څومره ډېر ثواب وي دا کافرانو له الله پاک دلته ورکوي کافران چېرته چا له پول جوړ کړي مونږ له پولونه جوړوي الله د هغې بدل دلته ورکړي دنیا کې ژوند یې ښیي او مسلمانانو له د دوی نه چې ګناه وشي نو تکلیف پرې راځي او کومه نیکۍ چې وکړي نو هغه نیکۍ چې دي د هغې ثواب الله آخرت کې ورکوي او آخرت ډیر دی او دا دنیا لږه ده هغه چا باندې تکلیفونه تیر شوي نو وایي دا سړی به قیامت کې وایي چې زه دې دنیا کې چا د اوسپنو په قینچینو کټ کړی وی ښه به وی چې تکلیف مې ډېر وی چې دلته مې اوس اجر او ثواب ډېر وی دا خو لږ شانه وخت دی او دا نیکیو کې په بدیو کې سپیروتوب راځي دنیا کې او نیکیو سه خیر راځي خوشحالي راځي برکت راځي او ډیر ګناهونه دي هغه الله مونږ ته معاف کړي او څه چې معاف نشي د هغې په وجه په مونږ مصیبت راشي خو که نیکۍ ډېرې شوې لکه د عیسی علیه السلام د راتلو نه پس چې به نیکۍ ډېرې شي نو بیا به څنګه یي دا خبره مې کوله چې یو انار به دومره شي نو دا انار که سړی سپین کړي او دا قوشخله ترې ولاړه کړي وایي د هغې لاندې به درې څلور کسان کېناستی شي دومره غټ انار به شي او یو غوا چې کلی کې لنګوي ټول کلی به په د هغې په پیو باندې سنبالیږي دومره ډېر پی به کوي دا ولې ځکه نیکۍ به ډېرې شي دا تاسو ته رښتیا ویم چې کلی کې حافظان پیدا شي کلی به آبادیږي ښه دا کلی به ښایسته کیږي دا به ترقي کوي
نبی علیہ السلام ناستو یو صحابی راغے او بکر صدیق سے نور صحابم ناستو وے دا اللہ رسول ما خوب لیدلے ما تم خیال لے کر وے ما خوب لیدلے وے خوب کی بارانو او د شاتو او د کورونو غړو باران راورید وی خلق راوت او پتیلی او د شکی راغستی دی بالټی او ځان لتی دا کورنی غړی او دا شات راټول یو بس کورونو ته تختې سم غوبل لې وی د دې خوب څه تعبیر دی ابو بکر صدیق سے بتوې دا الله رسول وی زبه ول تعبیر ورکما وی دا کم دا شات او دا غړی دا چې راوریږي د بره نه وې دا د قران شریف وحی ده ښه او دا خلک دي د قران شریف نه فائده علي چې څوک د الفاظ وایي لکه دا قارن د حافظان نو دا د سیدی لکه دا غوړي چې چا حفظ وکړو نو د سم ډیر غوړي چې د بره نه کوم راوریدل ډک ډک بالټي کور ته ویوړو د دې ماشومانو مور پلار او رشتہ دار ته ټول دا غوړي مبارک شي دا خیر دی وته الله مبارک او دا شاد چیرین وې دا د قران شریف هغه معناګان یو مطلبونه دي دا جمعات کې ستاسو دا روزانه تلاوت کې ستاسو دا بچی کوي نو دی جمعات کې هر شپه او روزانه د شاتو د کورونو غړو باران نکیږي او د دې شاتو د کورونو غړو د باران سبب د مولیان او طالبان دي چې د جمعتونو کې ناست یو مونږ او تاسو له آباد کړی دا یاد ساتي دا کله داسې یو وخت راشي چې خلک پراپیګنډ دی کوي پرویزیان یو قوم دی دلته شکر دی ډېر نشته خو کراچۍ ډېر ځایونو کې دي دی د حدیثو هم خلاف کوي او د مولیانو سخت مخالف دي چې دا مولیان به څنګه د جمعتونو نه وځي چې دا خالی شي او داسې پراپیګنډ دی کوي چې هغه بیا کله کله زموږ مزغو ته هم راشي خو مونږ ته پته نه لګیږي چې دا خبره چا کړې ده که جمعتونه او طالبان او دا ممبرونه او محرابونه که دا خالی شي نو دا شیطان به بیا ډېر خوشحاله او دا د شاتو او د غوړو بارانونه به په مونږ باندې بارې بند شي ښه او دا مولیان طالبان چې د جمعتونو کې ناستې دا ډېر ملنګان خلک دي خو دوی الله په یو خبره پوهه کړي چې بای دا کار کول غواړي په دې الله خوشحالیږي او ستاسو غوندې مخلصین مسلمانان اغیم الله په دې خبره پوهه کړي چې دا خلک ښه خلک دی زه کله ملګرو ته ویم زموږ په مسلمانانو په معاشره کې د ټولو نیازبین خلک مولیان دي ښه مولیان دي ډوډۍ ول مقتدي راوړي وی خوري چې کومه زیتی شي پلاستیک کې واچي تاسو بیا پلاستیک کې وړئ یا نه زه خو یې وړم او څوک ته څه نه وایي ښه وی دا خلک دی خیر دی یو پښتون کو د جمعات د ترکاری پلاستیک وی ول خلک به پوری بار خبرې کوي ښه دا د دې د نیازمین تو وجه د قوم سړي رمینه کوي دا غي په وجه الحمدلله زمونږ په کلیو په وطن کې حافظان دي طالبان دي او د دین کار کوي دا شیطان مونږ او تاسو نه اينو رښتیا هم کدا مونږ ولید دا بنن د مچوم رشوي صحیح ویم کنه د مچوم رشوي وي چې دا خو زه تبع شوم او الله پاک نن ډیر خوشاله دی الله پاک په دی الله غریب نه دی پیسو ته عجت نشته زمونږ مون ته عجت نشته زمونږ ذکر اسکار ته عجت نشته دی خو بس په دی خوشحالی عجت یو ته نشته خو په دی خوشحالی الله سډیر دی ما تم خیال لے دا دی سین ته خدای پاک ویلی ته بایگا الله وی دا ما بای ولی دا دی هرو نزه بایوما دا دریا کابل له ترموز نراوت دی اجهون او سیحون حدیث کې وی دا نه جنتی نهرونه دی دریا کابل تاسو نه زیره زما په خیر دا الله وی دا ما بایولې خدای پاک وته ویل او به شو بهیګ ک الله پاک وته وی چې سر زر شو بهیګ نو الله ته ګران خو نه ده خدل ته زمنګ سر نه پکاریږي او بم پکاریږي نو الله وته وس او به شو بهیګ ها جنت کې بیا د او ډیر ضرورت نه نو الله به سر ته وی بهیګ سر وړي ها اوس دا خاوره ده خدای پاک پیدا کړی کون خاوره شنو بس دا بار ټوله خاوره ده او جنت کې به الله وی دلته خاوره نه ده ښه مشک او زعفران شنو بس هلته به په ځمکه مونږ ته مشک او زعفران پراته وي ځکه دلته خو دې مونږ دیوالونه او خښتې جوړو هلته ترې نه جوړو دا الله پاک نو په دې خبرو خوشحالیږي او الله به مونږ له خیر راکوي الله قادر مطلق ذات دی لوی ذات دی طاقتور ذات دی چې په څه خوشحالیږي اب موږ کوو چې موږ له دنیا هم ښایسته کې او آخرت هم راله ښایسته کې
او الله پاک پا دی قادر دی خدا یاد ساتی چکل او زمنگ او ستاسو د دین سمج زیاد شی د دین پویم زیاد شی ما تم خیال دی دا منگ پا دی پویگو پا دی روجا کی کتاسو خیل کری منگ طول روز خوراک نکو کناجوڑی ام خوراک نکو منگو ای دا روجا دا زکا منگ خپل مینا دا اللہ دا مینی نا قربانو پا یخنائی که زمنگ پا روجا کی چیو تزرلی کی خوا اللہ وی میس کئی منگی نسکو خوا پا مانزا کی چی اللہ وی منزو کئی من لراشو بار درزائی زمنگ لغوالی چی خواو گورو سچلی خوا مانزا کی اللہ وی مانزا کی با اخوا دی خوا نگوری منگوی بسی اللہ نگورو دا غشان دا دین دیری خبری دی چی اللہ پاکی منگ توائی او منگ دا اللہ خبر سم پورا منو الحمدللہ او چی کم کمیرا پا کی نگوری دا یاد ساتی مخ کی خلقو بن اسرائیلو یوزل لسخی عبادتو کو اللہ پاکو توی زبان ماف کم خو توبو باسی اگیو توی چنگ توبو باسو ویدسی توبو باسی چیو بل پچڑو پا تورو ووی اگیو اللہ دا خوری سخ کار دی بس اللہ و توی داستاسو توبہ دا دغسی وکی یو بلی پچڑو چاکوانو والسا ویازر پوری خلقی ملکلو موسیٰ علیہ السلام چگی کرو بیا خدا زمان قوم خو ختم شو بس اللہ و توی خزا دا چی کم لو شو دا شیدان شو او چی دا کم پادی شو دیمی دسی ماف کرو دا دا اوی توبہ و او منگا و تاسو گناہو نکو منگ توڑو نشوی منگا اللہ توبہ و باسو خدا پاکم دی ماف کی چنگ توبہ و باسو اللہ وی تاسو وی تیروتلیم بس خطا شویم بس ماف با دیکم دا سم راسان کار مرگ رازی جنت بکلی آخرت بکلی دا چکل منگ بلو شو دا جنت شو آخرت شو دا قبر نبی علیہ السلام وی قبر دا جنت دا باغی چون یو باغی چا دا زکا علتا دا جنت خوراک دے و دا جنت بیستری دی سا پیتاب طول علتا دے دا چی سم را خلق ملو دی بس دا قبر کی یا دا جنت پیساب کی روان دی یا دا جہنم پیساب کی روان دی کافران طول جہنمین دی پا دی قبر کے پراتے دی و مسلمانان طول جنتین دی الحمدللہ نیکیو کے با کوشش کو دا مدرسی دا جماعتون چی پتس آبادی گی دی کے با کوشش کو او کم گناہونم چی کری اغین و توبہ و باسو اللہ رب العالمین دی زمانگا استاسو دا دی نیک مجلس دا خاطر طول گناہونم معاف کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ خوش آلہ مولی سے تاسو دواو کئی کن مولی دوا وکی تاسو خدایم خوشحالک الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین خدای پاک منگ تا پتا دا چی دا ستا کور دے او دل تا ستا دا خوشحالین غیر نور چنی یا لازمان نا خوشحالش خدای منگ چی راغلی پا دی هر قدم زمان گناہون ماف کی و درجی را لوچتے خدای منگ تا پتا دا ستا نغیر زمان گناہون چوک نشی ماف کولے خدای زمان گناہون ماف کی یا اللہ دا دنیا دا خوشحالی و خیر و برکت فراخی و تنگ سستا لاز کی دا خدای منگ لے دنیا ہم پراخی را کی و دا آخرت ہم پراخی را کی خدای منگ ہم نیکان کی زمان دا بچیم نیکان کی یا اللہ دا سمر ما شمان دی خدای طول نیک عمل صالح قرآن خان و دین دار جوڑ کی او دا سمر مشران و سپنگری جی خدای دی پا مرونو کے برکات و آچوا دا صحت و عافیت او دا پریشانون پاک دیر و اگد زندگی دی لورکا دا دوی چی سمر خیر دی خدای دا طول علاقہ پا خیر ڈکا کی یا اللہ زمان دا جماعتون دا حافظان دا طالبان دا کامیاب کی او خدای منگ لے دوی دے خدمت توفیق را کے او خدای دوی لے دیر عمل کولو زی زمانگ دے بچو سر دیر اخواری ہو کے دے توفیق ور کے خدای زمانگ پریشانہ ہی ختم کی یا اللہ زمانگ بیمارہ ہی ختم کی سون غریبانان دی خدای غیل حلال کاروبار بندو بس جوڑ کی یا اللہ پریشانہ ہی ختم کی یا اللہ حاجتون پورا کی خپل منز کے زمانگ رانے ہی او دشمنی او نالگی خدای دا پا دوستی و پا مین محبت بانے بدلے کی خدای منگ تا دخپل خیر پتہ نلگی چیزا منگ چکے خیر دے خدای چی دنیا و دا آخرت خیرم پا کم خبر کی یارا لطول راکا او دخپل شر و دا ضرارم را تا پتہ نلگی خدای چی کم شی که زمانگ ضرری دا غین زمانگ مخوارا و اگر آتا گران کونے کئی را تا آسانے کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم